Microsoft account cannot be created without internet. دغه اکاونټ مطلب بغیر د انټرنیټ نه جوړیږي. دې څه خوبیانې دي. زمونږ دا کمپیوټر به ډېر زیات سیکیوري. دویم دا چې دا موږ ته په کار داسې دی چې د سټور نه کله اپلیکیشن ډاونلوډو دا اکاونټ په کارېږي. دلته ګورئ دا وینډوز 10 خپل یو سټور لري، یعنې د وینډوز دپاره چې بعضې اپلیکیشن یې تاسو راخلی. همدا شانته په ون ډرایو کې زموږ دا په کار راځي. ون ډرایو چې دی دا کلاود لوکیشن دی. کلاود معنا انټرنیټي سطح باندې آنلاین. نو کله چې ون ډرایو کې ډیټا اچو مایکروسافټ اکاونټ زموږ په کارېږي. بل موږ که ایمیل چاته کوو مثلا، لکه اوس مثلا موږ یو چاته ایمیل کوو، موږ ته ایمیل راځي، نو هغې کې هم په کارېږي دا موږ ته. دا هماغه ایمیل اډرس دی چې تاسې عام طور سره استعمالوئ.